افغان ولس مشر حامد کرزی او د ناټو د چارواکو لخوا په فرا کې د وروسته یو ډلیزو ځانمرګو بریدونو غندل او د دغو بریدونو په باب غبرګون د جهادي مشر او دیني عالم صبغت الله مجددي لخوا په افغانستان کې د ځانمرګو بریدونو حرام بلل او له 2014 کال وروسته له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د اوږدمهالو همکاریو د ارزښت په باب د افغان چارواکو څرګندونې. بسم الله الرحمن الرحیم. داریانا تلویزیون درنو دیدونکو السلام علیکم. نن جمعه د روان مریض کال د وریش په اړه سمه چې د 2014 کال د اپریل له 15 نیټې سره سمون خوري. پام کړئ دې مهال بشپړو خبرونو ته. زه زمریالی عباسین یم. افغان ولسمشر حامد کرزی په فرا کې د وسلوالو طالبانو د ځانمرګو بریدونو په غبرګون کې چې تیره چهارشنبې پکې لسګونه کسان ووژل شول، طالبان د بهرنیانو لاسپوڅي او دا ډول بریدونه یې اسلامي او انساني ضد کار بللی دی. حامد کرزی وایي طالبان د پردیو د موخو ترلاسه کولو لپاره په ډلهیزه توګه ملکي خلک وژني. هغه له طالبانو غوښتي چې له خپلو مشرانو وپوښتي چې دا ډول بریدونو موخه څه ده. د فرا په مرکز کې د استناف محکمې او کابل بانک په شمول په څو ودانیو د تیرې چهارشنبې په ورځ د وسلوالو طالبانو په ډله ییز برید کې د شپېتو تنو په شاوخوا کې کسان چې ډیری یې ملکي وګړي وه ووژل شول او لږ تر لږه سل تنه نور ټپیان شول. افغان ولسمشر حامد کرزي په یو رادیوي وینا کې دا بریدونه غندلي او هغه یې د پردیو په اشارې د طالبانو په لاس عام وژنه بللې ده. ګرانو هیوادوالو، د فرا په مرکز کې پرونۍ ولس وژنې موږ ته وښووله چې طالبان د پردو په لاس په یوه سیاسي لوبه کې داسې ګیر شوي دي چې هر عمل یې د دوی خپل شعار نفي کوي. هر کله چې موږ په افغانستان کې د هیواد د ملي حاکمیت د خوندي کولو د خلکو د بسیاینې او پر ځان اتکا لپاره یو کامیابه ګام پورته کړو، طالبان یو داسې عمل کوي چې په هیواد کې تشدد او تشنج ته لا زیاته زمینه برابره کړي او په هیواد کې روانه شخړه دوام ومومي. ښاغلی کرزی وایي افغان حکومت د باګرام له زندانه د طالبانو د خوشې کېدو په برخه کې اغیزناک ګامونه پورته کړي او د دغه زندان مسؤلیت یې ترلاسه کړی، خو د طالبانو دا کار به د دوی له خوشې کولو سره خلک بدبین کړي. موږ په هیواد کې د ملي حاکمیت او سولې د لا زیات ټینګښت لپاره یو بل بریالی ګام پر مخ واخیست. د باګرام زندان د افغانستان حکومت ته انتقال شو. له باګرام او نورو زندانونو څخه ډېر بېګناه طالبان او د طالبانو په نامه نیول شوي بندیان خوشي شول. د دې انساني عمل په وړاندې طالبانو د دې لپاره د فرا غمیزه وزېږوله چې له زندانونو د طالبانو د خلاصون په وړاندې زموږ خلک بدبینه کړي. هغه له طالبانو غوښتي چې له خپلو مشرانو وپوښتي چې د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې دا بریدونه د چا لخوا او د څه لپاره کېږي. زه دلته پر افغاني طالبانو غږ کوم چې له خپلو مشرانو وپوښتي چې د کابل، خوست او فرا دا عام وژنې د چا لپاره او د چا د اهدافو د تحقق لپاره. آیا د دې لپاره چې د طالب په نامه نیول شوي بېګناه خلک لا هم بندیان وي او آزاد نسی، او یا د باګرام د زندان انتقال د افغانستان ملي حاکمیت ته ونیسي او حاکمیت ټینګ نیسي؟ که دغه مشران د دوی دغو پوښتنو ته ځواب نه لري، نو راځي سي خپل وطن ته او له خپلو هیوادوالو سره دي خپل صف یو کړي او نور دي د پردو د اهدافو لپاره نه استعمالي. ولسمشر کرزی وایي د دې پیښې د څېړلو په موخه یې یو لوړ پوړی پلاوی فرا ته لیږلی چې د قربانیانو له کورنیو او ټپیانو سره لازمې مرستې وکړي. ښاغلي کرزی د خپلې رادیوي وینا په پای کې یو ځل بیا له افغاني طالبانو غوښتي چې د نورو لخوا ورکړل شوي ټوپکونه پر ځمکه کیږدي او د مسلمانانو له وژنې لاس واخلي. په همدې وخت کې د ناټو عمومي منشي هم په فرا کې د طالبانو وروستی برید غندلی ویلي دي چې د دې کار لپاره هیڅ توجه نشته. هغه یو ځل بیا له افغان دولت څخه د ناټو د ملاتړ پر دوام ټینګار کړی. له بلې خوا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا هم د فرا دغه پیښه غندلې ده. دې شورا همداراز له نورو هیوادونو غوښتي چې د دې پیښې د عاملینو په مجازات کې له افغان دولت سره همکاري وکړي.
د فراه ولایت د محکمې په ودانۍ د وسله والو طالبانو ډله ییز برید چې له امله یې نږدې 50 تنه ووژل شول، د یو زیات شمیر افغانانو کرکې او لوړپوړو بهرنیو چارواکو غبرګونونه راپارولي دي. دا کسان د طالبانو د برید غندي او وایي چې د دې پیښې د قربانیانو د کورنیو په غم کې ورسره شریک دي. د ناټو عمومي منشي اندرس پوګ راسموسن دا برید وحشیانه بللی او ویلي دي چې دا کار د ملکیانو د ژوند سپکاوی او بیگونه خلکو ته د زیان رسول دي. زه د فراه د محکمې په ودانۍ وحشیانه برید غندم، هغه برید چې له امله یې له څلوېښتو ډېر کسان ووژل شول او لسګونه نور ټپیان شول. دا برید د ملکي خلکو د ژوند د سپکاوي او بیګناه خلکو ته زیان رسول دي. د دا ډول کړنو لپاره هیڅ توجیه نشته. موږ له قربانیانو او د هغوی له کورنیو سره یو. ښاغلی راسموسن دغه راز ټینګار کوي چې ناټو له افغان دولت سره ملاتړ ته دوام ورکوي، په ځانګړي ډول په داسې وخت کې چې د دغه هیواد امنیتي ځواکونه امنیتي مسؤلیتونه اخلي. په همدې وخت کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د یوې اعلامیې په خپرولو سره د فراه برید په کلکو ټکو غندلی او د دغه پیښې د عاملینو په محاکمې یې ټینګار کړی دی. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا محکمې ته د دغه ترهګریز برید د عاملینو تنظیمونکو او تمویلونکو او پراکاګلو ټینګار کوي او ټول هیوادونه خپلو نړیوالو مکلفیتونو مطابق هڅوي چې د افغان دولت له چارواکو سره په دې برید کې فعاله همکاري وکړي. د دغه شورا غړو دغه راز په افغانستان کې عامه خلکو او افغان او نړیوالو سرتیرو ته د القاعده وسله والو طالبانو او نورو ډلو په ګواښونو اندېښنه ښودلې ده. د دې شورا غړو په خپله اعلامیه کې هر ډول ترهګر برید د نه منلو وړ بللی او د افغان دولت په ملاتړ یې ټینګار کړی دی. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ټینګار وکړ چې هیڅ ترهګر عمل به د افغانانو په مشرۍ د سولې بهیر، دیموکراسۍ او ثبات چې د افغانستان خلک او دولت او نړیواله ټولنه یې ملاتړ کوي زیانمن نه کړي. امنیت شورا دغه راز د ملګرو ملتونو د پریکړه لیکونو مطابق د ترهګرو پر وړاندې د جګړې پر دوام ټینګار کړی او د نړۍ په هره سیمه کې یې ترهګر کار د منلو وړ نه ګڼي. ځانمرګي بریدونه په افغانستان کې په پوره ډول حرام دي او هیڅ ډول دغو بریدونو ته شرعي توجه نه ورکول کیږي. د هیواد وتلي عالم حضرت صبغت الله مجددي ګاونډي هیوادونه یو ځل بیا د افغانستان په چارو کې په لاسوهنه تورن کړل او زیاته یې کړه چې د ترهګرۍ ځالې د افغانستان په جغرافیه کې نه دي او له نړیوالو ټولنې څخه یې وغوښتل چې د ترهګرو دغه ځالې له منځه یوسي. نوموړي د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیکو اوږدمهالو همکاریو د سند لاسلیک کولو د افغانستان د خلکو اړتیاو بلله او غوښتنه یې وکړه چې هر څو چې ژر کیږي د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي تړون هم لاسلیک شي. نوموړي په داسل کې چې د افغان امنیتي ځواکونو د سرښندنو ستاینه یې وکړه، په افغانستان کې د بهرنیو د پوځي ماموریت پای ته رسېدل له وخته وړاندې بولي. جهادي مشر او د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ څخه وروسته د افغانستان لومړی ولسمشر صبغت الله مجددي په افغانستان کې ځانمرګي بریدونه ناروا وبلل. کی خودکشی کی انتحاری کی نمیکنن، خودکشی میکنن، ای بالکل حرام است، غلط است، ای در شریعت نیست. کسایی که فتوا داده خدا نور بازخواست شدید کنه. نوموړی ځانمرګي بریدونو ته د کسانو د چمتو کولو او د هغوی رهبري د پاکستان د استخباراتي شبکې کار وباله او زیاته یې کړه چې ګاونډي هیوادونه د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. امروز تمام انتحاراتی که میشه و انفجارهایی که در افغانستان میشه این دا داخل افغانستان نیست، یکلیش از بیرون میاد و اثر پاکستان میاد. نوموړي له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو وتل له وخته وړاندې ګڼي او ټینګار کوي چې ژر تر ژره دې د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک سي. ښاغلی مجددي وایي که څه هم افغان امنیتي ځواکونه هره ورځ قرباني ورکوي، خو د تجهیزاتو د نشتون او د مسلکي مهارتونو د نه درلودو له امله په یوازې توګه د افغانستان د ساتلو وړتیا نه لري. برآمدن قوای خارجي از افغانستان در این وخت پیش از وخت است، به نظر من پیش از وقت است. اما هنوز اردوی ما و پلیس ما و امنیت ما طالب او درجه و استندرد نرسیدن که اینا بتوانن
از وطن دفاع کرد. نوموړی په 2014 میلادي کال کې د ټاکنو د ترسره کولو لپاره د ملي شخصیتونو په شتون کې ملي اجماع یو اړتیا بولي او وایي چې ډیر ژر به داسې یو ملي اجماع جوړ کړي. ښاغلی مجددي په داسې حال کې چې د کابینې د وزیرانو استهزاء او استجواب د ولسي جرګې د غړو قانوني حق بولي، خو زیاتوي اوس چې د حکومت د دورې له یو کال څخه کم وخت پاتې دی، نو د ولسي جرګه دې په دې خبرو خپل وخت له لاسه نه ورکوي. فعلا میچن وزیری که دیگه چند روز ما شنیدیم خواستن اینا خو قابل از این نبوده که اینا رو قدر فشار بتن و حقشان بجا نکنن و خدمتی کردن کلی خدمت فراموش شد. ما خب عبدت بعض وزیرها شباهات هم کردن، کار خیلی نکردن، ام لیاقتی از این ممکن است نداشته باشند که در این چم پیشته باشند، به کار دیگه ممکن بهتر کار کنند، لیکن یه چیز به خود اندازه داره. یه تو نشم که هر روز وزیر بخواه و صدا که و دگاه خوبه نمیفهم به این مسئله آخر به کدام نتیجه میرسند، چی فایده میکنه این گپ. حضرت صبغت الله مجددی په هیواد کې له پیژندل شوي او سیرو څخه دی چې په یولسو کلونو کې یې د مشرانو جرګې او د سولې د ټینګښت د بهیر مشري هم کړې ده. د ولسمشر حامد کرزي سلاکار عبدالرحیم وردک له 2014 میلادي کال وروسته د نړیوالې ټولنې اوږدمهالې مرستې مهمې ګڼي او له دې کال وروسته د اقتصادي وضعیت د خرابېدو خبرداری ورکوي. ښاغلی وردک وایي په همدې وخت کې په افغانستان کې د امریکا سفارت مرستیال 2014 کال د افغانستان لپاره یو مهم کال ګڼي. 2014 میلادي کال پرانیږدې کېدو دی، هغه کال چې نړیوال ځواکونه به له افغانستان نه وځي او افغان ځواکونه به ټول مسؤلیتونه پر غاړه اخلي. د اقتصادي مسؤلیتونو اخیستل د افغانستان یو بل مکلفیت دی چې د امنیتي مسؤلیتونو تر څنګ به یې پر غاړه اخلي. د ملي دفاع وزارت پخوانی وزیر او د ولسمشر حامد کرزي سلاکار عبدالرحیم وردک روان او 2014 میلادي کال د افغانستان لپاره مهم ګڼي او وایي چې په دې بهیر کې به د افغانستان راتلونکی برخلیک ټاکل کیږي. هغه وایي د بهرنیو ځواکونو له وتو سره په یو وخت کې به افغانستان اقتصادي درون بار هم پر غاړه اخلي. With the drawdown of ISAF forces له افغانستان نه د ISAF ځواکونو په وتلو سره به د وزګارو کسانو شمیر زیات سي او نړیوالې مرستې به هم کمې سي، نو له دې امله دا وضعیت ته چمتووالی یو اساسي اړتیا ګڼل کیږي. ښاغلی وردک چې تر دې وړاندې د دفاع وزیر و، له 2014 میلادي کال وروسته له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د اقتصادي پروګرامونو او همکاریو په پراختیا ټینګار کوي. نوموړی وایي نړیواله ټولنه باید افغانستان ته د ترهګرۍ او بلواګرو د ځای په سترګ ونه ګوري، بلکې دغه هیواد باید له نړیوال او سوله ایز لیدلوري وکتل سي. As we look to the future to 2000 دا زمګ د ټولو په ګټه د 2014 میلادي کال وروسته د ترهګری او بلواګری ځای په سترګه ونه کتل سي، بلکې د یو پراخې نړیوالې زمینی په توګه ورته وکتل سي. زموږ تمه دا ده چې زموږ شریکان په خپلو ستراتیژیکو ارزونو کې بیا کتنه وکړي او په سیمه کې د هغه د جغرافیوي حدودو او قوي رول قدر وکړي. په همدې وخت کې امریکایي چارواکي وایي چې واشنگتن له کابل سره اوږدمهاله همکاریو ته ژمن دی، خو ځینې دا چارواکي د دواړو هیوادونو ترمنځ د امنیتي تړون لاسلیک مهم ګڼي. په روښانه توګه د امنیتي مسؤلیتونو انتقال به د دوه اړخیزه همکاریو د یوه تړون پایله وي او موږ هیله لرو چې دا موافقه ژر تر ژره وسي. دا په داسې حال کې ده چې د افغان پوځي چارواکو په اند افغان امنیتي ځواکونه کولی شي له دې هیواده د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته د هر ډول ګواښ پر وړاندې ځواب ووایي، خو په دې شرط چې نړیواله ټولنه د دې ځواکونو په سمبالتیا کې مرسته وکړي.